فکر منصف د جون هغه ترخلم ها تاسو په ذهن کې یو نقش پاتې هغه را سره په پروګرام کې شامل کې ک تاسو غواړلې نو زه خو به د ژوند ترخه مرحله د خدای په چا مر ما ولی زما د ژوند د ټولو نه ترخه مرحله هغه و چې زه په سفر کې وم او زه پلار د مرګ نه خبر شوم چې ما نه هیڅ هم نشول کولای زه راتلم نشوم هلته ډېرې مسلې وي نو دا زما د ژوند ډېره ترخه مرحله وه د یو نظر ته بیداری کوم سمره پګرانه زندگی کوم د یو نظر ته بیداری کوم سمره پګرانه زندگی کوم د روغ خلکو نه مزرم ور شوی د لیونو سره یاری کوم زه د ازغونه هم زړه چودې یم باور وسنګ پازغی کوم سالاره زه جوړمئ شوی یم سالاره زه جوړمئ شوی یم چې انتظار د پسرلی کوم السلام علیکم ګرانو کتونکو ستاسو د بیمن کرے صحیح سالار یم امید دی چټول بخی رو جوړ وې او د صحت په جامه و قدرمنو لکه د نور کله پشان هم نن زمون یو ناستې د یو داسې مستند شخصیت سره را جوړ شوی دی یقینا چې تاسو ټول به پیژنې ښاغلی بسم الله فکرمن د سالار ټی وی میلمه دی ټول ناول خو په سالار ټی وی کې بسم الله فکرمن صاحب تاسو ته ډیره زیاته مینه او هرکلی ډیره زیاته مننه سالار صاحب ستاسو ستاسو د ټی وی سالار ټی وی ستاسو نور چې څومره ملګري دي همکاران دا هغو ټولو ډیره زیاته مننه کوم چې په دومره تنګ لنډ او مصروف زندګۍ کې یوه ګړی وخت مې وستو زمونږ خواله راغلی نو ستاسو ډیره زیاته مننه ډیره زیاته مننه دغه خبره دې ملګرو ته په ډاګئ چې کله ما په اول ځل ستاسو کلام په سوشل میډیا واورېدو نو یقینا چې زه ته خپله ډیر زیات متاثر وم او ستاسو د علاقې چې کوم شاعران دي ډېر ستر ستر شاعران د دې علاقې شته دي پیدا شوي دي خاورې پیدا کړي دي بسم الله فکرمن صاحب د سالار ټی وی مینهوالو سره داسې خپله مختصر غونډې پېژندلو ډېره زیاته مننه سالار صاحب یاره زما خو خپل نوم بسم الله خان دی په ادبي دنیا کې د فکرمن په نوم پېژندی شم د تحصیل جمرود 108 کیلومتره لرې پرته سیمه بکر آباد اوسېدونکی یم او فی الحال د مسافرې ژوند کوم په چوټې راغلی یم نو په بهر هېواد کې زندگی کوم بهر هېواد نو بیا خو به ستاسو په شعر کې ډېر زیات درد وي ستاسو مینه د سلار مسافرۍ سړي له ډېر زور ورکوي کتونکو مازیګرې دی او نور هم په غرغره دی نو غواړم چې د فکرمن صاحب نه څو شعرونه ریکارډ کما او په دغه سکرین تاسو ته وړاندې کما ځکه چې انور زمون په دې پروګرام کې زمون ټول کمال د انور وي چې انور مازیګر کې د انور لږ هم په شاشه نو بیا زمون دا مطلب د ریکارډینګ خبره لږ خرابي نو بسم الله صاحب سو خپل خیالات را سره شامل مننه بالکل تاسو ته او تاسو چې څومره مینوال دي د غزل نه مخکې به څه شعرونه وایم چې یارا لا گلاب راکا یارا نا گلاب واخلا یارا لا گلاب راکا یارا نا گلاب واخلا مړه چې ځان کون نکړي مړه دا جواب واخلا او مال چې ټوپک اخلي ما سره ډیر بد کوي ډیر مال چې ټوپک اخلي ما سره ډیر بد کوي ما سره کخه کوي مال یو رباب واخلا مننه او پیغله پښتنې ته بیا داسې و نه ګرځي پیغله پیغله پښتنه ته بیا داسې و نه ګرځي یا ځان ته برقه واخلا یا ځان ته نقاب واخلا مننه او ځان که د سپوږمۍ په سر بیا سبا لیده غواړې یو ښکلی قلم واخلا بل ښکلی کتاب واخلا مننه ځان که د سپوږمۍ په سر بیا سبا لیده غواړې یو ښکلی قلم واخلا بل ښکلی کتاب واخلا او د غزل مطلب چې یاره ما وې که هغه سخته وي خدا سخته وي یاره ما وی کاغه سخت وی خدا سخت وی د محبت د ابتدا نه انتها سخت وی ډیر مننه او منم چډیر سره پردی او خو چې سوا جدا منم چډیر سره پردی او خو چې سوا جدا پتا چې سخت وی قسم په خدای په ما سخت وی واه مننه مننه منم چډیر سره پردی او خو چې سوا جدا پتا چې سخت وی قسم په خدای په ما سخت وی ما د شلېدلو غریوانونو تزهیق ډیر کړی دی ما د شلېدلو غریوانونو تزهیق ډیر کړی دی خو حقیقت چې وینو مینه پر اختیا سخت وی مننه او خدای دې ما مړ کړی خدا وخت راته مو خای
خدای دې ما مړ کړی خدا وخت را تم او خای چې زه په سور کې وملاله او پتا سخت وی مننه او بازی خبره دی پستوی د ورېخم او پشان بازی خبره دی د کارنی ناشنا سخت وی واه مننه بازی خبره دی پستوی د ورېخم او پشان بازی خبره دی د کارنی ناشنا سخت وی او د مقتې شیر دی کې کړه توبه چې کړه توبه چې ماتوي او جان تلاش تی روي کړه توبه چې ماتوي او جام تلاش تی روي نو بس زمون په فکر من بخا مخا سخت وی ډیر فکر من سی یقینن چې زما د شیرونو تند نه ماتېږي چې څومره ډېر راته ویلی شي دومره به لږي ډېره زیاته مننه کوم انشاءالله مونږ اصل کې تاسو چې کوم د پښتو ژبې له کومه ښکلا ورکوئ او د پښتو ژبې یا د ادب کې چې تاسو کومه پنګه اچوئ زه وایم چې د ټولو نه ستاسو کردار ډېر اعلی او پایدار دی د بل غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي چې کمې هرسو ورته بلا بلا قرضې واخیستې کمی هرسو ورته بلا بلا قرضې واخیستې خو ستا لپاره مې د سرو زرو نتکې واخیستې مننه او شعر دی چې پیغلې دې وتړي ټیکري په سر وطن دې ساتي پیغلې دې وتړي ټیکري په سر وطن دې ساتي زلمی وطن پرېدي زلمو ځان ته ویزې واخیستې مننه او ما راز وړنده کړه بوجې د خپل کال په ورکه د خپل محله د پولادو دروازې واخیستې مننه ما راز وړنده کړه بوجې د خپل کال په ورکه د خپل محله د پولادو دروازې واخیستې او د غزل شیرونه دي چې کلک پښتانه دي خو د دې سره تصویر وباسي کلک پښتانه دي خو د دې سره تصویر وباسي فخر کوي د لوپټې سره تصویر وباسي و زنن ورزم دا جب خان قبر توای مرتا ز نن ورزم دا جب خان قبر توای مرتا پیرنګ دی اوس د پښتني سره تصویر وباس واو مننه دا شعر بیا وای ډیر زیاته مننه زنن ورزم دا جب خان قبر توای مرتا پیرنګ دی اوس د پښتني سره تصویر وباسي او یار دې حجی خو په مکه کې بل کار کړی نه احرام تھړی او د کعبه سره تصویر وباسي مننه یار دې حجی خو په مکه کې بل کار کړی نه دی احرام تړی او د کعبه سره تصویر وباسي څوک به زما د جنازې نه پټ شي نه به راځي څوک به زما د جنازې سره تصویر وباسي مننه څوک به زما د جنازې نه پټ شي نه به راځي څوک به زما د جنازې سره تصویر وباسي خکلی زلمی د اوخ کوډک سترګې اوف غربتا خکلی زلمی د اوخ کوډک سترګې اوف غربتا سفر تزید بیاي سره تصویر وباسي او شیر دې د نړۍ ټول مصوران دغه منظر خوندې کړی د نړۍ ټول مصوران دغه منظر خوندې کړی یو لیونی د لیونی سره تصویر وباسي مننه او د مکتې شعر دی چې چاله به درس د امن څنګه فکرمنده ورکړي چاله به درس د امن څنګه فکرمنده ورکړي څوک چې بخبله د وسلې سره تصویر وباسي فکرمن سي یو ذاتی پښتنه نه کوم کله چې تاسو په اول ځل مسافرې نه شي نو کور کې بچي د بچو مور نیکی خزا مور پلار رونو خیانه دا یو ډیر سخت مرحله وی په انسان راځي مسافر لچ سړی هغه وخت کې ستاسو سه احساسات او دوی سوال مې دل نه دی ته چرې په هغه موقع تاسو داسې شیرونه لیکلي ناغم راسه شامل دي ډیر زیات مننه کوم سالار سه هغه وخت کې خو زمونږ لیک به دومره کوي نه وای بلکې مونږ هغه شاعرین داسې نه کوله هغه ابتدا کې نو هغه وخت کې څه شیرونه راته داسې یادېږي چې یار زه خو هغه ته مطلب اوس د غزل جامانه شه مرکو ډیر کمزوري چې د کور را وتم سم قیامت وا چې د کور را وتم سم قیامت چې پردی وطن تتلم سم قیامت او د مقتیا غ شعر را ته یادېږي چې ما ویل را بوري دولت دولت الکویت نه په قرضونو واوري د سم قیامت وا زما مینوالو کې اکثر مینوال د مسافر منګری بهر هیوادونو کې منګوري نو داسې کم کلام د مسافرو ملګرو متعلق هم لیکلي نو هم راسره پروګرام کې شامل یاره انشاءالله داسې غزل به شریکمه چې د مسافرو ذکر به پکې وي بیخي ملزوم کلام خو به مشکل شي چې راسره وي داسې په هر غزل کې ما د مسافرو له خپل ځای ورکړی دی اوس به داسې زبانې هم راته یاد نه وي حافظه کې هم دومره تکړه نه یو لکه یو شعر راته یادېږي چې لکه د مړي وتل منم د مړی وتل هم ګران دي د کور نه خوې چې مسافر د دروازې نه وځي ډېر زور غواړي واه
دام د غزل پورا شعر دی د غزل نمخ کې به یو څو شعرونه وایم دوه شعر د بل غزل چې پختون يم غرسنه يم په کمرو کې ګرځېږم پختون يم غرسنه يم په کمرو کې ګرځېږم باورو کا د کور نه زیات سنگرو کې ګرځېږم تا د عشق نه مخکې په تبلیغ کې ګرځېدلم تا د عشق نه وروسته په لوپرو کې ګرځېږم ډېره زیاته مننه کوم د غزل مطلب دی چې په خپل پورې نخته او په پردي پورې نخته په خپل پورې نخته او په پردي پورې نخته ستا هر یوه خبره په زړګي پورې نخته الله خبر چې څومره به مجبوره وه یارانو په ښار کې یوه ماشومه هر سړي پورې نخته مننه الله خبر چې څومره به مجبوره وه یارانو په ښار کې یوه ماشومه هر سړي پورې نخته چې غټه شوه په کور شوه بیا مې ونه لیده چرته چې غټه شوه په کور شوه بیا مې ونه لیده چرته وړه چې وه زمونږ په سوزکي پورې نخته و ډکه د مشکڼو نه نو ځکه مې ګزار کړه و ډکه د مشکڼو نه نو ځکه مې ګزار کړه لیلا ستا لوپټه مې په پټکي پورې نخته و غوسه په ټوکو کې به ما ورته ویل چې ماتوم یې په ټوکو کې به ما ورته ویل چې ماتوم یې غوسه به شوله زر به په منګي پورې نخته د ګل د شوکېدلو په تکل کې فکرمنده د ګل د شوکېدلو په کوشش کې فکرمنده هر ځل به مې لمنه په ازغي پورې نخته مننه د ګل د شوکېدلو په کوشش کې فکرمنده هر ځل به مې لمنه په ازغي پورې نخته په خپل پورې نخته او په پردي پورې نخته ستا هر یوه خبره په زړګي پورې نخته فکرمند صاحب د ژوند هغه ترخه لمحه چې ستاسو په ذهن کې یو نقش پاتې هغه راسره په پروګرام کې شامل کړئ که تاسو غواړئ نو زه خو به د ژوند ترخې مرحلې د خدای په هیچا مرامه ولي زما د ژوند د ټولو نه ترخه مرحله هغه وه چې زه په سفر کې وم او زه د پلار د مرګ نه خبر شوم چې ما نه هېڅ هم نشول کولی زه راتلی هم نشوم هلته ډېرې مسلې وي نو دا زما د ژوند ډېره ترخه مرحله وه سفر به خفګان نه نور به نور غزل څه شان ان شاء الله یو بل غزل نه مخکې به یو څو شعرونه ته وایم چې زما لیدلې خوب لره تعبیر ور پکې نو زما لیدلې خوب لره تعبیر ور پکې نو ما ډیر کتو فیسبوک خو ستا تصویر ور پکې نو دا تا په شان نختر تی را دا تا په شان خایس خو ما هو کتلو ګټ په ګټ ټول دیر ور پکې نو د تا په شان نختر تیرا د تا په شان خایس خو ما وکتلو ګټ په ګټ ټول دیر ور پکې نو او د مکتې شعر دی چې زما په خیال یارانو لیونی فکرمند روغ شو زما په خیال یارانو لیونی فکرمند روغ شو بیګا د شپې راوته یو زنځیر ور پکې نو د غزل مطلب چې رضا نه وم پالله مې پښتو پکې خراب شوم رزانو پالله مې پختو پکې خراب شوم تصویر مې چې جیب نستا وستو پکې خراب شوم و دې ته ناس په خوب خو زه ستاسو کوڅه کې باور وکاشنا پتلو راتلو پکې خراب شو مننه و دې ته ناس په خوب خو زه ستاسو کوڅه کې باور وک په خوده پتلو راتلو پکې خراب شوم د جمی غټه شپه وا زوم یارو خو بس اوفای دا شعر لک شوخ ته ټولو مینوالو نه افه چې د جمی غټه شپه و زوم یارو خو بس اوفای چې جبا میرا خپه ننګو پکې خراب شوم ستا یاد ورته مجبور کړم جامونه مې نوش کړی ستا یاد ورته مجبور کړم جامونه مې نوش کړی اشنا په پاسې دو غرزې دو پکې خراب شوم مرې مې ځان ته کېنه ولا خوشې بیا باندې مرې مې ځان ته کېنه ولا خوشې بیا باندې یو چاته فکرمند پنارو پکې خراب شوم رضا نوم پالله مې پختو پکې خراب شوم تصویر مې چې جیب نستا وستو پکې خراب شوم ډیر زوړ غزل به سالار سره شریک کمه ډیر ملګری مینوال غواړي دا غنه مخکې به د نوې غزل څه شعرونه درته وایم چې ما در نوخ کې دی توبې مرازا ما در نوخ کې دی توبې مرازا زما د پار کرازه مرازا ما چې د بل درګه ته کې نه نوي بچي بیا داسې د شپې مرازا ما چې د بل درګه ته کې نه نوي بچي بیا داسې د شپې
مرازا د مایخانه په طرف بالکل شیخه د مایخانه په طرف بالکل شیخه اړه ور اړه و تسبه مرازا حجل رازا خو مزدوره لپاره غرزه ما خو کمنه مرازا وا دا شیر بیو مننه حجل رازا خو مزدوره لپاره یا رازا ما خو کمنه مرازا بللی ناستی نن دی وزنی ګورا بللی ناستی نن دی وزنی ګورا یا فکر مند سم شمره مرازا واغه مینوالو لپاره غزل چی مولا کپما خام کې یو لګې سړې راکاږي مولا کپما خام کې یو لګې سړې راکاږي پدې کې ګناشته چې سیګرټې سړې راکاږي حیران دغه منظر ته شو مجبه زمانه شو حیران دغه منظر ته شو مجبه زمانه شو د ډک بازار په منس کې یو سړې سړې راکاږي پخبل چابک وجود باندې دې سو غرور نکړي پخبل چابک وجود باندې دې سو غرور نکړي کار سمره تکړه شي خو مرګې سړې راکاږي په کومه طریقه چې تا دهقان ظالم راخ کو په کومه طریقه چې تا دهقان ظالم راخ کو نو داسې خو الله کا خان ساروي سړې راکاږي مننه په کومه طریقه چې تا دهقان ظالم راخ کو نو داسې خو الله کا خان ساروي سړې راکاږي یقینو که چې دې شرارت دومره مزه راکړه چې ستا نه خو دې ټوله ورځ منګې سړې راکاږي مننه ډېر خفګ مننه یقینو که چې دې شرارت دومره مزه راکړه چې ستا نه خو دې ټوله ورځ منګې سړې راکاږي مکتلګه شوخه دو ټولو سنجیده ملګرو نافه چې ویل یار پی کرمنده پرون چې ستا سو جنگو ویل یار پی کرمنده پرون چې ستا سو جنگو رکیب دې داسې راخ کو لکه سپې سړی راکاږډېر مننه ډېر ښه فکرمند صاحب وخت ماښامی دی او ستا نور کلامونه کوم غواړو چې مینهوالو سره نور هم داسې خوښه کلامونه راسره شامل کړو انشاءالله زړه غزل نه ته یو څو شعرونه ووایم زه چې کله کله فیسبوک کې لایو چا سره کینم نو زیاته پوښتنه چې کومو کلامونو نه کیږي ما ته اندازه لګي هغه کلامونه به درسره شریک کړم چې یو د غزل مطلب دی چې درته پرېږدم کله کور چم مړه څوک داسې کوي درته پرېږدم کله کور چم مړه څوک داسې کوي بس ته زلاړم در نظم مړه څوک داسې کوي پړنو سترګو کې د سترګې رانه واړولې خوږه جانانه داسې تم مړه څوک داسې کوي پړنو سترګو کې د سترګې رانه واړولې خوږه جانانه داسې تم مړه څوک داسې کوي شونډې دې نرف یو کف چف دې اسمان ته رسي شونډې دې نرف یو کف چف دې اسمان ته رسي نو ته خدای مولا د ادم مړه څوک داسې کوي مننه شونډې دې نرف یو کف چف دې اسمان ته رسي نو ته خدای مولا د ادم مړه څوک داسې کوي په دومره نه خبره ته ما اوس پرېږدې او درومې په دومره نه خبره ته ما اوس پرېږدې او درومې خبره واوره یا سنم مړه څوک داسې کوي غوښې د مخ دې په سپېړو باندې ودوړې دی یا فکرمنده ویر ماتم مړه څوک داسې کوي غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي چې هسې سړی قدر ته دا ووایي څه دې خیال دی هسې سړی قدر ته دا ووایي څه دې خیال دی مثال که تا ته څوک اشنا ووایي څه دې خیال دی یار چې د خپل لیوني زړه اختیارات واخلي درنه قاضي صاحب دې ته که څوک غلا ووایي څه دې خیال دی یار چې د خپل لیوني زړه اختیارات واخلي درنه قاضي صاحب دې ته که څوک غلا ووایي څه دې خیال دی عمر یې کم دی خو غمونو ورله مخ ګونځې کړو که فکرمند ته څوک بابا ووایي څه دې خیال دی د غزل مطلب دا چې په غټه څه چې په وړه دې نور بندیز ولګي په غټه څه چې په وړه دې نور بندیز ولګي امن دې راشي په وسله دې نور بندیز ولګي لکه نختر دنګ دنګ زلمی را لو دوړول لکه نختر دنګ دنګ زلمی را لو دوړول د وخت سرکار په نشه دې نور بندیز ولګي د خپل خوخي سنتي رواج دې عام شي دلته خو د سورې په دې رشتہ دې نور بندیز ولګي مننه د خپل خوخي سنتي رواج دې عام شي دلته خو د سورې په دې رشتہ دې نور بندیز ولګي د نوې نسل پرورښت مدرسې کې وشي په سینما او میخانه دې نور بندیز ولګي د نوې نسل پرورښت مدرسې کې وشي په سینما او میخانه دې نور بندیز ولګي چې پښتون نوي نو شمله دې ورلنګ دې په سر چې
چې پختون نه وي نو شمله دی ورله نګدي په سر مشرپ داسې دستوره دی نور باندې زولګي واه زمون وطن کر اختیا جوړ وي د اسلام په نامه زمون وطن کر اختیا جوړ وي د اسلام په نامه نو بیا د سود په دې قرضه دی نور باندې زولګي جی زمون وطن کر اختیا جوړ وي د اسلام په نامه نو بیا د سود په دې قرضه دی نور باندې زولګي او د حالاتو مطابق شعر دی چې خو پختنو خلکو په کیسه و نکړل خو پختنو خلکو په کیسه و نکړل یار د ټیک ټاک په اداره دی نور باندې زولګي مننه خو پختنو خلکو په کیسه و نکړل یار د ټیک ټاک په اداره دی نور باندې زولګي د کار سړی په ایمان را لبه کار کړلو د فکرمن په یارانه دی نور باندې زولګي ډیر فکرمن سپ پروګرام په اخر حصہ کې د سالار ټیم نوول ته داسې ګټور پیغام ورکړو ډیره زیاته مننه سالار صاحب یاره د سالار ټی وی مینوالو ته څومره پښتانه چې دي څوک څوک زمونږ آواز اوري هغه ټولو ته زما دا یو پیغام هم دی یو ریکویسټ هم دی ورته چې کم سے کم دومره پښتو لیکل لوستل د خپلو بچو زده کړي چې د مطلب هغوی پیدا دومره لیکل لوستل کولی شي چې څوک ورته دا پیغور هم نه کوي چې پښتون یې او پښتو نه درځي او د خپلې ژبې چې کوم حقوق دي هغه هم ته چې کوم دی د هغوی پاسداري هم کېږي دومره پښتو لیک لوست هر پښتون وګړي له باید چې ورشي ډیره زیاته مننه فکرمند صاحب په دومره هلو ځلو کې موږ له وخت راکړو یو جهان مننه تاسو نه هم یو جهان مننه سالار صاحب ملګرو دا د سالار ټی وی نننۍ خپرونه امید لرم چې ستاسو به خوښه شوې تر د بلې مرکې هم په الله باندې سپارم سید سالار لور کې اجازت الله پامه